شورو کوم د الله د لوی نوم نه چې بخون کې او مهربان دی د ولسی جوان یو وصیت نامه د خپل پلار زامنو ته پیش کوم چې په دې ډول دا یو زمانی خبره را چې یو کلی کې یو پلار زامنو ته وصیت نامه کړې وه او وته ویلو چې زما د مرګ نه پس به تاسو دا دا کارونه ضرور کوئ لکه سرمن به په کور کې خامخا ساتئ او ښځه چې وهئ نو تړی به او ښځه چې وهئ نو تړی به او په هر کلي کې به خواو شاکلو کې به لکه کمرې کوټې جوړوئ هغه چې وفات شو نو زامنو هغه کار اختیار کو لکه ښځه به چې وهله نیوډکي سره به وتړله او هغه به په وهلو وهلو بس مکړه کم عقل خلکو هغه معنه ورته هغې نه وه یاده چې لکه دا خلک داسې کوي نو بیا د کساب نه به سرمن راړه هغې به بوی موی کوو بویونه به کول چم ګاوان ټې تنګ وو دغسې شاه منصور زیدا کونډا وغیره وغیره کلو ته به ته چې مونږ له د کمرې دپاره د کوټې دپاره ځای راکوي نو هغه به خلکو ورته وی چې دا ته څه کې تاسو کوی نو هغه دغسې خلکو به چې کوم دی نو یو خندا ورپورې کوله بیا ولې چا لور خورم نه ورکوله دغسې زمانه تېرېده او بس د بویونو ورکره چې کوم دی هم پور وو او چم ګاوانډي هم تنګ وو نو یوه ورځ یې مور چا کره لاړه چې مونږ سره خپل یو کوي نو هغه خلکو ورته وی چې یاره تاسو خو کم عقل خلک یئ تاسو کره سرمنې بویونه کوي یو تاسو کلو کې ګرځئ چې مونږ له کمرې کوټې له ځای راکوي او چې ښځه دله څوک در کړي نو هغه وتړئ په وهلو مړه کوي دا تاسو څه کوئ خوایي کړی او جینه وه ډېره زیاته هوښیاره وه هغې وی ما وله ورکوي بس تاسو پرېږدئ مور ورته وی دا ډېر کم عقل خلک ته وی نه نه ما وله ورکوي چې د ځای پوه کړم چې وعدې کړه سره دې تېرې شوې ماسخوتن دی ټول ډوډۍ ته ناست یم خواښ یم ناسته ده او هغه لیورونې هم ناست دي او دا خاوند هم دی نو ورته وایي چې زه یو خبره کوم ما ته ټول غوږ کېږئ دا جینۍ ورته وایي دا واده کړی چې ما ته ټول غوږ کېږئ هغه ورته وایي چې اول دا سرمن درکوي وی غورځوي هغه ورته وایي چې دا مونږ تر پلار وصیت دی وصیت را ته خپل پلار کړی دا مونږ نشو غورځولی هغې ورته وی وکه مکله خلکه د سرمنې راته ویلي دي نو هغې دا سرمن نه ده ویلي هغې درته ویلي ده چې سرمن به کور کې ساتئ نو لنګه به ساتئ میخه راولئ لنګه چې پای غوړي کې خورو یا غوا لنګه راولئ دا تاسو څه کوئ د مړې سرمنې نه څه کوئ دا خو بویونه کوي بلې که درته ویلي ده چې تاسو ښځه وهئ نو تړئ بیا نو دا یې راته نه دي ویلي چې دغه توت سره به یې تړئ او بس وهای وهای به نمړه به کوي داسې نه را کله چې د ښځې زوی زیه یا لور نی شوي نو دا تړلې شوي نی نو چې کله زیه لور شي نو که بیا ولته ډب ورکې نو دا لار کړه نه ځي ځکه چې دا و تړلې شي مثال دا دې تړلې وی ښا او چې تاسو ورکلي ته بتلی چې یاره مونږ له کوټې له ځای راکوي خلکو در پورې خندل نو دا یې راته دا نه دي ویلي چې ورشي یو پلان شاه منصور کونډا یا په کډی یا په پنپیر یا په زیدا یا په لاور یا داسې وغیره کلو کې نږدې کلو کې تاسو ځان له دوستانی جوړې کوي دوستانی ځان له جوړې کوي نو که تاسو وخت ناوخته شي نو بس تاسو کمرۍ خلکو سره یارانې دوستانی جوړې کوي نو تاسو چې ناوخته راځئ نو بس تاسو کمرۍ کې پاتې کیږئ دا یو څو خبرې او د هغې تشریح ما وکړه